تقریبا 45 سال د اتمانزو راغلی ما زما پلار چې هغه په خزانه اتمانزو په ملي کې ډېر لوی دغه انجینر نو بس هغه به پخوا په زمانه د میکانیک و د رډوان به جوړه باجې جوړې د وو موټر به جوړ اته ما شو قتل بڑا قتل بل باجې ګرامافون ته ما شوق شو نو ما بیا هغې نه پس تقریبا 35 کنټري ته وزټ کړم مختلف نو په خیبر ټوریزم کې پی کې کې او انټرنیشنل ایگزیبیشن کې شرکت کوي او ان شاء الله هر یو سړی راځي خوشحالي نو موږ دا چې کم ځای د ګورګټي وي کاروان سره دا حکومت ماته یو کمره راکړې زه هغوی ډېر شکریه ادا کوم او ډېر تاریخي دی تقریبا 2400 سال دی په دې کمره کې تقریبا 2.5 کال روډ کلکولیټر اباکس شوتي ما سم پروتي پخوانی ریکارډ باجې شته د هر یو مذهب ثقافتي شونه د سیکانو شته د بټي شته د هندوانو شته مسلمانانو شته د بودیزم مذهب شونه پکې پراته دي مونږ هڅه کې مطلب دا چې مونږ د ثقافت د مونږ کلچر دا پروموټ کوو او مونږ خلکو ته ښایي دلته داسې بوډاګان راشي بچي واړه نسي سړی هغوی ته ریکارډ باجه ګرامافون نه معلوم راشي دلته ریکارډ ته وګوري دلته ماړه کړي پلار زوی ته بچې دا وګوره چې مونږ کله واړه وو د مونږ وجو کې یو زینت و د ریکارډ باجه ګرامافون ریډان به لګېدل مونږ به اورېدل پخوا په زمانه کې به چې کوم یو سړي د ریکارډ باجه یا د ولنو والډو شته ډېر جایداد بیا خرڅ کوي یو مالداره کس په د کلي چې یو مال لکه څنګه چې وي هغه به یو ریکارډ باجه وایسته بیا به ورته ریکارډونه وایسته د پخواني ریکارډونه د انډیا پښتو ریکارډونه به او یې کتل خو لیکن ګراني به ډېره زیاته وه نو چا بارچا نه شوی د په حجرو کې به د شپې خلک راغونډ شو قهوه به رباب و نو ورته یو ککوړ ریکارډ باجه ته دا خبره وه بیا به خلک د افغانستان نه تلل سنټریشه تاجکستان چې کله به خیبر ګیر ته رالل دلته به کاوخانې ته وختل نو ورته به قهوې چوي نو هغوی به چې قهوه چوي اوس کله نو وایي ته یاره یو قهوه خو راباندې وڅښه خو ما ته پخواني رکوټ ولګه نو بیا پېښور د سټي اف فلاور د ګلونو ښار نو لاړ شه پېښور ته کمیسټور دا به ولګول د انډیا ګانې به نو چې کله به دا کیسه کوله د افغانستان نه به چې دوی هلته نه انګور راوړو انګور به یې وړو سیوان به یې وړو هندوانې دا شونې به یې وړو نو دلته پاکستان نه به یې وړو چیني غوړي دا شونه دوی به یو بل ته کیسې کولې نو کسانه بازار یو د سټوري ټیل بازار مشهور دلته نه به خلک ته چټاګان ته به تلل هلته نه بیا راتلل نو دا یو کاروان سری ورته موږ هم لکه کوم دا کاروان سری جهاره د شاهجان لوی لور هغې جوړه کړې کومه قافلې به چې افغانستان نه تلې دلته به یې څارېدې دلته به خیام کوو بیا به ته نو دا ډېره تاریخي علاقه ده نو ما سره دلته ډېر تاریخي شونه شته علامه مشرقي بلچیم شته نو ما سره د مغل یادو شته شیر شته سره لاټیونونه سره جرمن شته رډوان شته باجې شته ما سره ریکارډ باجې مې ته 200 پرتې سل نه تقریبا 2000 کال پورې هم شونه ما سره شته پراته دي کلکولیټر اباک شوتی دا هم پروت دی 400 کال ما سره ډالونه شعورونه شته چې ډاله موتې تلوارونه شته مغل یادو شته سکې شته سره 2-2.5 کال هغه هم تقریبا پراته مختلف شونه پراته سماورونه پراته 2-2.5 کال نو دا شونه ما سره توري پراته ارتقول ور ترکیو ورته د مغل یادو تلوارونه شته د ریکارډ باجې هم شته مختلف شونه پراته دي ما د انګلینډ هم ګرامافون ریکارډ باجې وړي د انډیا نه مې هم تللي 35 کنټري ته تللي د مختلف ځایونو مې شونه وړي او دا کمره کې تاسو سره ډېر شونه داسې نایاب ښکاري چرچا به نه انشاءالله تعالی د افغانستان خو تاسو ته ما ریکارډونه وکتل تاسو کور کې وکتل هغه هم راسره شته د افغانستان ما سره کپړې پرتې دي دلته پراته دي د افغانستان تاسو وکتل دلته ما سره نور انګوټې منګوټې ګوتې هم شته د هغې چې کوم تعویضونه دا هم پراته دي دا کپړې هم پکې شته بټوې هم پکې شته ډېر مختلف شونه شته او دغه ډېر نایاب ریکارډونه ما سره پراته دي تقریبا 10,000 پورې ریکارډونه سره شته پښتو اردو پنجابي سندي ډېر مختلف قسم انکو هم ریکارډونه شته د عزت الله غا ریکارډ شته کیسه خان دي بچکار جبلیر دا ریکارډ ما سره دا هم چا سره ډېر نشته ما سره بیبي نورجان ریکارډونه شته دا ډرس چې کوم ما چولې نو دا تقریبا مغلیه دور دی 400 پورې 300-400 سال پکې زاړه ډرس دی تقریبا او دا انګوټې او دا تلوار چې کوم دی ارتقول والا دی ترکي والا دی نو دلته موږ سره په کمره کې هم ډېر مغلیه شونه پراته دي نو دا کوم چې تاریخي شونه ما سره پراته دي کنه دا خو لکه دا چې دا رومانټیک دی دا مونږ ډېر پاکو راپاکوو کله راپاکوو خو د دې خیال ډېر ګران کار دی دا خو ډېر خلکو کم خلکو سره شته
خو دا انشاءالله دې لپاره موږ کله نه کله صفایي هم کوو دې لپاره خو الله کې دا چې ډېر کلک صفا کې نو خرابېږي ځکه چې دا زاړه دي نو دا دې کې موږ کله نه کله صفایي کوو خو د دې صفایي کول هم ګران کار دی ځکه چې دا ټیک دي موږ خلکو ته دا ښه چې یاره راشئ دا زوړ ثقافت بیا غږېږي ځکه چې دې کې مینه او محبت او خلوص پکې زه خلکو ته وایم چې تاسو سره پخواني شونډې دي دا په کباړ مباړ کې مه خرڅوئ دا ماته راولئ زه به نه لرم زه به د خپل ثقافت د خپل ورثه قایم ساتم